شوري ديالك كم رجعتي طبي غوري يا غيكي شوراي الذي نسيبك شورا ما تلاف ده چی شورا یا ده دلوخو د پیسو شوڑا پیسې بدل دار کمانې څومره غواړي الله دوه دې نیم ستا سو نصیب روپۍ کی دي الله دې ډېرې خوشاله سر دوه نیم سو روپۍ دي ډېرې دي یاله کدی کې خوغه ډبل ما بل میرات شو یار په دې ټیک ټاک کې دا څه چل پیو شو یاله کټول سکرین وټکوي دا والله بیا کز ګل کوی دې دا څنګه چل دی بارے ګل وسور وشي دا دی هغه میرا بدل شوی دی کنه چی شي یو بدل کس شوی یو ګل دې مرګرو ټول سکرین وټکوي سیستم مخه یې بدل خرابې کړی دی نو ډایرکټ ډبل کو یو ستا کس خبر یو ګل اوره مرګرو پنیشمنت به راته کې کنه آ واه آسان پنیشمنت پتا سنچی باندې دربانې مطلب ما بلاس کړی ته سره پوز دې سر دې تور کړو په پتا به زه څه پرېشمن وکړم نو ځان له بوډۍ ښځه ده څنګه چې مړه شي آو کنه ستا عمر زما زامن ګرځي کېدی شي آو کېدی نه شي ګاز بقى ډبل کی پلی ډبل دی ډبل لکه کی ډبل پلی کېدی ټول ډبل ګوره ټاپ یو خبر ده ډبل تو کېدی ما مو خو سٹارټ ورچی پړشه ویره د سیمخ دی ره نو بوډه ماته وي امانه ویلکم ده ته قربان په ډبل کی پلی وکا مخ مې والي چې پړ شوی امانه مخ په مې ډبل کی پلی وکا او مخ باندې مې څه شای کوي چې پړ شوی نو مخ خو کار نه دی د سیمخ دی ره نن سبا چې زه غتاي والله چې مخ نه چی ارڅه دی جی پړ سی قسم ده بس راځي هغه خدای دې ناله چې ګټي پسې دي نو ګټي دې پکا دي چې زه ته خېما ها مېم تم نه پیسې دې پکا دي چې زه ته خېما د سي غریبم نه ما ښا شکر دې تو اب ماته ماته جمع کړی نو ماته خو ما سم شته ولې زه سه خیر غواړم چې ماته به مې جمع کړی ګایس پلی ډبل ټیپ مرګرو 2 روپۍ وسشته پاکستان هي 2 روپۍ 2 روپۍ خو پاکستان کې چاليګم نه امیر ملک دی پوښ 5000 نه بغیر پکې 2 روپۍ نه چاليګي وای پاکستان او هغه پاکستان نه دی غریب سړی پکې بيخي بے وفا ویلکم دی بے وفا پلی وک قربان ټول ډبل ټیپ وکړ زړګا ټول سکرین وټه کوي وعلیکم السلام خیمه قربان ته خی بے وفا پلی وک په سو پنیشمنت دی لیک 5000 پنیشمنت دی په 1000 هاو بے وفا پمن کې پنیشمنت دی بے وفا پلی وک خبر قربان اور تا خو نن د سره جوړه پر دغه کړه ته وکړو وځي دی پهل شپه د جنې ځان جوړه کړی دا څړای دی په شرمن کې ته زما بیډم سور دی وګوره د بیډ ساده میم سور دی سوفا میم تر دا بیډ دی سور دی جامې دی سری دی مخ کامرا به دی سړی دا څنګه چل دی سور رنگ دی ډېر خالی نم سور دی پکې هر څه پکې سره دی او دا څه ویا زما غو پوری ویلکم دی یو ګور عدل تسپین دی تور دی تور دی بس زما سور کلر خوخ دی نو بس سو کمن سور کالر ما خو خو کنه سور کالر د خلکو بدی شي اوس تا خوخت نسیمه پلیوګه څنګه وی بدی شي ورې کماله خپل باندې مطلب کم دی دا لاس بنگلی کر زاوې شیلان درونه غرزی کړو سغه غونه کې لګد ګډې بوډې بته بوډې بته خزا چی تا دانو آلا مته څه څه زواده نه کوي کنه ته خو ما بل رزو ویلې چې لګ پی سي می سي رو با سدي موبایل نه خرچو کا په ځان باندې د اختلک سټریټ کا پیسې ګټن ګران ده لږ رښتن خو یار ځکه که اسانه ده اوس ته له پیار څو غاله ملي و نه مچ رو با سمې تي دماغ وک خو مې د خدای نک بخت یو کال مو شو اله مې 24 ته لیول وخې جو چاته آی ډی به دی بلاک شي کول آی ډی بلاک شنو بلا با جوړ کم کنه دی کی څه دی نو هغه پیسې بدن لاړ شي کنه پیسو دا کا آی ډی نه بلاک کیږي کمک لیدا ته چا ویلی پیسې دی بیا مروزی نه سی ډالر دی دسته رښتیا رښتیا وای ډیر دی پکې مانی زج ما چې دا څومره عمر تیر کړه دا عمر نور دومره را باندې تیر یې نه بس سکار وو چې دوبه ته درغم نو ستا آیفون موبایل دی
دوبای کې نه مزه سعودي عرب کې مده خدای نیک بخت بس د سعودي ته چې د خیره درغم نو موبایل به بدل کو سي نه. موبایل بدل کا په ايدي خوځبه په لبر ده لمبر براته ته پټ شانو وې کنه چې دا لمبر مې اميره ویلکم دې ګایز ټول ته ویلکم ډبل ټیپ لایف شیر په وان کې پنیشمنت دې تا واده نه وای کړه تا له ما لمبر هم در کوه ايدي مې در کوله هر څه مې در کوه جمشه دا ویلکم دې نو ما خو واده نه لري کړه خو چې ته وینو بس کړې مې دن نه واده چې دینه وکړه به من در کول ټول آی ډی من در کول اله کا ټول ډبل ټاپ کوي مړ از ما دی مشاهده ته ما ګورې د الله بندګ جمشه دا پلو پوش نه خدای رستا پیسستا نصیب کی بس رازم ته خیر د کله کله شیشه ټکا و نور سم کا شیشه ته زه په خپل نه يم جوړ چې خپل شیشه وټه کوم ځان ته لاګیا يم کار کې مزدل ته خود څه سینم چې ناستی ته خدای نه نیک چې بخت کونډش په لایف چلے نو سار کار کې بیا څه ټایم دی 15 باجی شپاک باجی او بیا څه ټایم راځي ما ډاک سیګریټ اوس کوم ټوله شپه سار وختي او چات شم ډاک اوس کوم واس پی روان شم دلته چرس خرسيږي او هات په داړو خرسيږي مړی په چیټې وځ کې د مستي کې پوي په بوتل وځ کې په چیټې نه تاسو چال به وو ګاډي کې ته ده کېږي ما ټول ګاډي زندګي د ما څه خو خزه وفا نه کوي ما څه خدا ګاډي وفا کوي نه په نیمه لار کې پرې خیم نه نو تا خبره ولې نه ده نیولې دوه کسان دوه ګلم اه ویم تا کمره ولې نه ده نیولې دوه کسان دوه ګلان زړه مې نه زید دې ګاډی نه یلا کدوه ګولو نه ولې یار څه چل د منې وشو زړه دې دې ګاډی نه مې زړه نه زی زړه زړه مې دراس دراس کوي چې روان شم تي شکیله ګل دوه کسان دروغ وي وي یو کس مرګری لیکي دلته وي دروغ وي وي څنګه دروغ وي ویلکم احسان احسان ډبل کی ون کې پلی کا قربان مننه زړګو یار ټول ډبل ټیپ وکړ زړګو زړه مې نه زی وا وش گایز ډبل کی پلی ډبل کی پلی خبر اورا د سی ایم کنه د سی تا ته پته شته دی ګاډی سا بس په مړې مې یا لک پوجی نه چې مې انش زکا سوې منو چې هر څوک چې هر څوک نه دی بې وفایي کوي حرام توپ د سر کوي خورغوتوب د سکی دا ګاډای د سنه کوي په پنچار ټیر د زیاته په پنچار ټیر د زیاته رسي چې سلندر وې زیاته د رسي هر څنګه تا زیاته رسي خپل اډې ته تا رسي خورا کارته د معلومه چې دغه هوټل دی دغه امام دی دغه جمعات دی خزه باندې به بروسانه کوي ستدنه روانه کې کوزه شي وای بای بای لاړم هغه بی غیرتی خزی یاره ما خو بی غیرت او اصلیم کې نه دلی دلی خو خزی د سو پانه کوي یلکان د سو پانه کوي مرګری د سو زین ټیم کې است پری دی دی دا گاډه دی نه پری دا خبره پری دا هغه ستا په شان سترګی چې دی هغه جنې هغه ولی الله په سی ولی جاړي هغه اوس مخلې نه گاډه وړي وري هغه د سپګه ورخه ته سپګه پکې ولی هغه ځان مشورې په مان دا غا په جاړي په ځانې مشورو ځانې په سیمګو چې بس زم اخو پنجابای د چې زم مشوره ش ځانې په مشور کو ولی ولا نه لاړ پارو نه ما یو وویډیو ولی ولا بلاک کړل کار چې کړل خو ډېر ګډ وډ خبرې په څه کولې ولا زلمې ویل مال چې یو ویډیو په څور شغه که خو به مال ورکه که ستا په کې څه کار دی ولی ولا سره ګیم لګې زه دنیا سره اعظم الله دی آباد لري ولی ولا راضي ما سره ټول راضي زی با ګل ولی ولا حبيبه ویلکم دی حبيبه یو نیم کس می بلاک ته ورڅول یا لکه د خدای نک بخت در نیم سو کسان است ټول سکرین وټه کوي ډبل ټاپ کوي چې صرف په دې ټول ډبل ټاپ کوي لایک شیر کوي شابه سپورټ کوي قربان تومره سکرین وټه کوي زر پورا کوي او ستاره ستر گیفت پلی دی کته لینس لګولې د ټیپر سار می لګول ز څه خزه ما چې لینسونه لګوم زات چاته خو ستر گنوام په لارو کې چیز لینسونه لګو
باچا نوم د چا دی؟ پښتن پښتنې. دا اوریجنال دی، اوریجنال. لینسونه ماینسونه مې نه دی لګول. باچا باندې څکې باچا د چا نوم دی؟ ما ته څه پاته ده؟ باچا خو زموږ کلي کې وو. خیر خودی دې کس لیکل کړی څه باچا باچا لیکلی دی نو دغه باچا جینۍ نوم به یاد ولا نه پوهېږم. په جینکو مې نکو سو زما نه لاګي زړګوزو دغه جینکو جینۍ نوم دی وایي نه پې پوهېږم زړګوزو چې لاړ شم لاړ شم چانه سندل غوندې ښځه مې بلاک ته ورګوزار کړی چې میرا تکړه چې یو کال ما سره کمرشل هم کړی دی پراپرټی تا ولې بلاک کا کمرشل ما مرشل باندې نه پوهېږم زړګا خو چې څوک تا ته سپک ګوري هغه خو بیا زه دیکه کو خو نه پرېږدم. دا خبره صحیح وکړه. سپک انسان به سپک سړي ته ګورو. زه خو چا ته سپک نه ګورم الحمدلله. څوک راشي درون وته ګورم، څوک مې وکانځي بیا مو ته څه. ښځو ته زه ډېر کم تیر کنځل کوم ګنې زه ښځو ته کنځل نه کوم ایسته تې ځمه. بس الله به ستا عزت کوي. دوه کسان دوه ګلانې وختي داسې کار وکړه نه ته څنګه کاروبار کوې؟ ته ډرامې کې فلمونه جوړه څه شی کې؟ زه ډبینګ آرټسټ یم او ډرامو کې کار کوم. ډبینګ آرټسټ څه شی دی؟ ډبینګ دای چې مونږه کمرشلی کوو که نه هغې کې زموږ آواز چلی. ها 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 هغه دا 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 یوه ده تیروکۍ شانتې ښځه ده هغه ستا په شانتې ده د ډرامو مرامو چې وخاندې کیسټ کې وروسته هغه څوک ده؟ خالی ته باجی یاد کبړ خارې را شاته به تاسو ته دا کیسټ په فلاني مارکیټ اخیری چې وخاندې لکه ډبل دی زړګو هغه ښځه څوک ده؟ دا کیسټ به تاسو ته په کباړي بازار کې ملاویږي. آغا آغا خزا چوک دا مرشوی خونه دا خزا انسان دا کنه گایز ربل کی پلی کوي کنه انسان دا ما خونه دیویل چی شیطان دا خلکا چوک دا نا چوک دا خزا خود دا کنه ما تی پتا دا و توتی پشانی ما خوک ام نیولی مالی دلیم دا پوش والی خلکا دا مرشوی خونه دا جوانده دا کنه جوانده دا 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 فپل چینل لکار کئی لگیار خا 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 زما خو نورشابه ډېره خوښه وه. نورشابه پېژنې؟ شته دی شکر دی د خیره هم جواندی ده. تا د نورشابې لور نه خدای دې ښه کړه. د هغې یو لور ده نیها نومې دی زما ملګرې ده ماله به یې رانه کړي. هغه واده ده واده دی که نه ډبوز دی تې ووایلی ډبوز دی که څه شی دی نو که بیا تا نه ډبوز والي نو بیا به څه کوې؟ ما نه بډې بوز نه لې انشاءالله زما په جال کې چې پساو شو هغه داسې غرونو ته زه بوزه به چې هغه ډې بوزه هلي نو د چا را بیلې ګیدړارو نه بټې بوز هلي پوه خبره وه. دا نورشابه چې ده که نه دا خو به هم د ډېر وخت زه هم چې یاره یو ای لکه مړه 400 کسان ناست ستا ستاسو دغه سکرین ټکون دی یار د دې نه خو چې همداسې ګاپ لګوم سپورټ کوي دی ته سپورټ کوي خو کوي په دې باندې ګیم ګټي خو سپورټ ډبل ټیپ کوي نه مطلب دا دی دا نورشابه چې ده که نه دی به سهار کې پروګرام کوو سهار کې کو 2:00 بجې کې به پروګرام کوو په ریډیو کې. هو زه به ورته ډېر په شوق ناست وم ماله به خبرو ډېره مزه راکوله بیا چې مې وروسته وکته سمه بوډای ښځه و وایي شکیل یې مالته خو کچه بچه یې لا دي شونډه هم نه ده شنه شوې نو خیر دی هېڅ خبره هم نشته وعده خو دې ورسره کېږي څنګه نشته ده خدای نک بخت زما د نیا په ځای وه چې ویډیو کې مې وکتله ویل دا نورشابه ده عمر یې نشته صرف 40 عمر یې دی ستا خو څه واده کېږي کونډه ده که څه چې واده مې وسه کېږي نو بس خاوند یې مړ دی که نه کمر نه موږ ولا مړ کو خزه تاسو ول نه پیسې مې سي وسشته یو کو رشتہ لري غریبي کور باندې څه کوم نور پراپرټي مارو پټی شته
بینک کې پیسې میسي ولې ته څه ګڼ کا پیسې پیسې دې واخی پیسې نه سیریس صحیح واده اوسه کوم بس عمر یې لږ دی که خیر دی سوله شپېتو کالو دی اتیاو کالو اتیاو کالو دی پنځه کاله به ژوندی یې ځان باندې ملک تکلیف تېر درې مړه کړي دي څلورم به تشي درې تخته کړي دي او دا کوم ده څلورم به تشي ځای کې یوه کونډه ده والله چې کم یو سړی به اخیری کې ویشتله پوه شول خدای دې غرقه کمن خوندې د سړو نه خلاص کو چا سبې واده